دیدی او بیتانی مسوی دری تصویران را لگی وی کنری نو دا روشت کا دا کلی دا چا کلی دا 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 تا اولا کلی دا زن سر نر یم نزا تر تینگل پیتی کور کمن پکی زیادی خو چونکی تا دا پیریانو کور تا گانه وشتی او احمکو شورو گو خپل کریا کرم تی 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 دا درست سیخ کئی لائک ایت بیلونگز تو پیریس او دا دیوال سیخ کئی لائک ایت بیلونگز تو هورر مووی نظر مار و بیا هم دا بیبی د دیوال ته دومره نږدې ولاړه ده چې زه یېرېږم چې د ګاندي جي د زمانې دا دیوال به په دې راغوزار شي او دا چمتکاري ډرس په برباد شي او د بیبي حسن دومره زیات دی چې زه بیا یېرېږم چې دا دیوال به د دې حسن برداشت نه کړي او اوبه چو نو دې حسن ته به د چا پلار ټینګ شي کوئی بات نه سمجھ گیا نو دې ریډ بیوټي اثرات دومره سیوا دي چې دا دیوال اننګیم ریډ ریډ شو او د ډیر جیلسی نه ویل کی د ریډ بیوټي او د بیک گراوند دا کنټراست دومره سیوا دي چې مال سترګې اوپر خو کیا خیال ہے آپ کا بتائے گا خدا بریخ بس صرف پتیزا بوز یار دا ریڈ بیوٹی دا ریڈ ڈریس تم را لاؤڈ دے چھ کرک ہوئی لک ایٹ می بٹ ٹو بیڈ بیکاز دا اونلی تھنگ ورتھ لکنگ ان دس ہول پکچر از دا اگلی وال ان دا بیک گراؤنڈ نو دا فیصلہ مت دے گران شو چھ ڈریس پوجا دیوال کھلے کر یو کہ دیوال پوجا دا ڈریس کھلے کر نہ پوئے گا زبدانات کوم پولی انداز کوم بے بو بے بو نو خنداگانی ما کوئی چا پسی کی دی شیدہ دا واگانو ریڈ کارپیٹ ایونٹ لرا گئی حل دا ویل نا دی بس دا خود چا خوا خنی گنا نو زک خوئی کنا چی بیوٹی نیڈز نو ارنمنٹس نو حسن کو دا کمیٹے پر ڈرن کی مدری گی اٹ سٹینڈز آف زما بے تعلیم رونو دا کورا پوری بسوک نزگلو نو لیٹس بی ریسپیکٹفل ان کائنڈ ٹو ایوری ون ایون اف یو ڈونٹ اگری ود دیئر چوائسز دس از ہاؤ وی میک انٹرنیٹ ا بیٹر پلیس ادا غول غشان کنزل لدڑ گدڑ ختم ٹوگیدر لہذا سیفنگو آؤٹ اللہ اکبر